دلو یو کوم کې الله تعالی په سپیشل نامه د ژوند نړۍ والو د چي زوند رن لیدون کو لري دونکو سلامونه نیکی له وخت مو بخه خوشاله خو هم چې الله تعالی سلام په دې له چې تاسو هم درسته ګړو شی بوله مو سره پات شي او په دې له چې خپل کورنۍ سره ورو اوسې په تیر سره ورو ساتونه کې ویل کېږي چې د کرونا ناروغي د کرونا ناروغي دیرش مثبت پیخي نور حساب شي بیا تر اوسه شمیر یو زر شپږ شو کسانو تر رسیدل زیاتو کم مهم دلیل د ګرزبندیز نه مراتول بلکی په کابل خار کې ورستر بلی پیخی لريږي او د کرونا وایروس هغه کسان چې په دغه وایروس باندې مصاب کیږي یا ککړي د دوی تعداد ډیریږي اندېښنه د ټولو هیوادوالو سره اندېښنې راپورته شوې دي او د دې ترڅنګ د کیټونو کمواله یا د طبي وسایلو نشتون یا کمواله یا د ځینو نورو خبرو نه چې موږ په اجتماعي پاڼو کې موږ او تاسو لولو خبرېږو یا دارنګه د رسنیو د لارې یا د دې ترڅنګ ځینې خاص راپورونه څېړنیزو راپورونو له مخې خبرېږو ځینې اندېښنې موجودې دي. دارو درمل او واکسین هم تر اوسه البته رامنځته شوي نه دي او نه بریالي شوي دي چې رامنځته شي. دا نور ډېرې اندېښنې او ترڅنګ ستاسو پوښتنې په خپرونه کې لرم، خو له لا ډېر بحث لپاره ځان ته نه یم درون او قدرمن مېلمه ډاکټر سید حبیب اروال د ختیځ د عام روغتیا ټولنې مشر راسره دی. د ته ښه راغلاست، وایم وخت په خیر او وروسته له هغې به ورسره بحث پیل کړو. ستړي مه شئ، پیل به له دې نه وکړو اروال صاحب، چې په ټوله کې یو دلیل ویل کېږي چې د ګرزبندیز نه مراتول د دې سبب شوی دی چې په کابل ښار کې دغه وایروس په ځنځیري توګه باندې زیات شي یا دغه کړۍ د دغه وایروس پرې نه شي. تاسو تر کومه حده دا خبره منی؟ تبابت تر کومه حده منی؟ او د دیرش نو پیښو ثبتېدل په کابل کې څنګه ارزوئ؟ مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. سباون صاحب، دا خبره واقعیت لري. ګورې، اول که خو دغه کوم فاجعه یا کومه وبا یا کوم پاندمي چې موږ ورته وایو، دا چې په جهاني توګه باندې پیدا شوې ده او خپره شوې ده، ټوله دنیا یې تقریبا د مشکلاتو سره مخ کړي. خو غټ هغه څه چې ستراتیژي یا تګلاره چې په دې کې ګټور تمام شوې ده، هغه همدغه د خلکو قرنطین یا ګرزبندیز دی. که دا مراعت نه شي، نو خدای مکړه په هر ځای کې که دا نه مراعت شوی، نو هغه خلک بیا د یو فاجعې سره مخ شوي دي. نو په افغانستان کې هم موږ دا فکر کوو، په کابل کې په خاص توګه، که خلک دا ګرزبندیز مراعت نه کړي، نو دا واضح او حقیقت خبره ده چې سخت، ځکه دغه مرض اصلا کوم علاج نه لري. اصلا دا ویروسونه په تباوت کې په تمام معنا دوا نه لري. انټي بیوټیک خو تاسو پیژنئ، یا د میکروب دوا هغه میکروب دپاره ورکول کېږي، تاثیر لري چې هغه ژوندی ویروس ژوندی میکروب نه دی، دا یو ارګانیزم دی. بیا دا کرونا وایرس چې دی، یا کووید 19 چې ورته وایي، کووید 19 چې ورته وایي، دا په یو غوړ پوخ کې پوښل شوی یو ارګانیزم دی چې دا مالیکول دی چې دا یوازې په همدغه ژوندی دی. که چېرته دا غوړ پوخ د دې وي، خو دا فعال دی. که دا نه وي، نو دا به غیر فعال دی. نو دغه دې باندې خو ډېر خبرې دي، په هغې باندې مه نه غږېږو. خو اصلي خبره دا ده چې دا په دې کې فاصله مراد کول، په دې کې هغه لنډې سپارښتنې چې موږ خلکو ته کوو چې لاس یو بل ته مه ورکوئ، لاسونه شل زرې نه ته ډېر زرو په تودو سرو اوبو او په صابون باندې ومینځئ، او د دې په خوا کې سترګې مه خولې ته خپل لاس مه ورو. دا ډېرې مهمې خبرې، دا عادي خبرې نه دي. د دې په خوا کې قرنطین څه معنی؟ ګورې، که قرنطین یا په کور کې پاتې نه شي، نو دا خلک د دې بیا دا خپرېدل دومره به زیات وي چې د دې مخنیوی به ډېر ګران کار وي. نو همدې په خاطر باندې موږ دا خبرې کوو. او په افغانستان کې متاسفانه په کابل کې د څو غټو ننګونو په شمول باندې، چې یوه ننګونه دا ده وګورې، یو خو په دغه وخت کې موږ افغانستان متاسفانه د خارجي کومکونو توجه، یا د مالداران ووایم، یا د خارجي ملکونو نور ملکونو هغه توجه د پخوا په شان نه ده. یو داسې یو چلنج سره موږ مخ یو، یو داسې ننګونو سره. دویم دا ده چې دلته د سیاسي چلنجونو سره موږ مخ شوي یو، چې حکومتي او غیر حکومتي سیاسي چلنجونه دا یو بل. او په دغه وخت کې د دې متاسفانه چې د کرونا د چلنج سره هم موږ مخ شو، دې ننګونو سره مخ شو. نو د دې ننګونو دپاره د خلکو همت پکار دی، د خلکو کار کول پکار. که خلک وایي موږ بېروزګاري بېکاري، تاسو خپله دغه خبره وینئ، د افغانستان خلکو اقتصاد تاسو ته خصوصا د ختیځ به ویو بهتر معلوم دی. خلکو ته چې وایي مره اوزه، هغه وایي د لوږې نه مرم، که د هغې نه د کرونا نه مړ شم. خی تاسو سباون صاحب ښه خبره کوئ. زه دا نه وایم چې زموږ خلک ډېر سرمایدار دي، ماړه دي، او دوی په کور کې پاتې شي. دا مشکل یې زما هم دی واقعا، چې دا زما او تا د ټولو دا که کار ونه کړو مشکل دی. خو زه وایم
د خلکو خپل هیوادوال ته دا خبره کوم چې کچیرته تاسو په کور کې پاتې نشئ او د کار دپاره وځئ، بیا به دومره مصرف سره خدای مکمخ شئ چې بیا به د هغې پوره کول درته ډېر ګران. موږ غواړو چې خلک د غټو مصارفو او غټو نقصانونو بچ کړو، یوه. او بله خبره دا ده چې دا یو محدود وخت دی، که دې وخت کې دا کار ونه کړي، دا یو غټ ګورې دنیا اقتصاد د ضربې سره مخ شوی دی، ټول د امریکې او د نورې نړۍ د چین الله یعنی هغه په اقتصادي لحاظ نه پوهیږم، خو څونه غټه ضربه یې ولیده. همدغسې افغانستان هم دی، نو دا شخصي اقتصادونه د کورنیو هم دی مشکل. خو زه وایم دا زموږ د خلکو په ګټه دی، او په دې عین وخت کې دا خبره هم کوو، په حکومت هم غږ کوو او په خوړو. خو تاسو ولیده 4.5 کیلو غنم یا حداقل 1500 افغانۍ مرسته، دا به د چا په در جناب یاروال صاحب دوا شي؟ دا نه کېږي رښتیا. او د مړو خلکو یا سرمایهدارانو پیسهدارانو ته هم دا هیله ده، زه د یو ډاکټر په صفت د ټولو نه هیله کوم، که لږ تر لږه هر څوک هر چا باندې دا حق و فرض دی چې دوی خپل زکات وباسي. خپل زکات دې لطفا ټول خلک چې د کار کال په هر وخت کې ورکوي په همدې وخت کې دې ورکړي، او دا د دې غریبو خلکو سره کومک وکړي، او نور چې اضافه د هغې نه خیراتونه کومک وسه کېږي دا دې وکړي د خلکو سره. حکومت باندې خدا فرض دا 4.5 کیلو مسله خو متاسفانه چې حکومت ته د پوز پیزوان پاتې شو، هغه هم خلکو ته ونه رسېد. دلته خلکو اړیکې ونیولې وې چې ملکانو خور خورۍ او خپلوانو ته ورکړي. زموږ خو دغسې بیا مانجمنټ هم داسې که په حکومتي لیولې او که په عادي ټولنې په لیولې، زموږ ملکان مشران بیا دغسې خلک چې دا خبرې کوي چې دوی هغه هم خپلو خپلوانو ته ورکړي. خو زه فکر کوم په دغه کې یوه اشتباه شوې وه، هغې ته چې زه متوجه یم، هغه دا وه چې زه ګومان کوم دا غنم او دا شیان دې هغه خلکو دپاره ورکړي شو چې لومړي قدم کې ډېر فقیر و غریب وي، هغوی سره دې مرسته وشي. هغه متاسفانه د زموږ ملکانو وکیلانو د هغه ناحیې یا د کلي ټولو خلکو ته زه د روزګار نه مستقیم ویډیوګانې لرم، اول صاحب چې دا د ډبلیو ایچ او نوم واخلو د نړیوال روغتیایي سازمان، هغوی غنم غوړي او له خلکو سره نور خوراکي توکي مرسته کړي. تاسو باور وکړئ هغه خوراکي توکي په دوکانونو کې خرڅ شوي، ما ته ځینې دوستانو ویډیوګانې راولېږلې. څه فکر کوئ دې خلکو ته باید؟ نو دا خیانت دی، ګورې دا خیانت خو په هر وخت خیانت دی سببون څه. خو زه وایم چې که ډاکټر یې کوي، که وزیر یې کوي، که فقیر یې کوي، که ملک یې کوي، دا په دې وخت کې د خیانت خیانت دی، ځکه چې په دغه وخت کې هم ته دا خلک وژل کېږي او خلک ښه ویني چې څه یو حالت سره مخ دي. دې وخت کې هم د هغوی وجود حداقل هغه 15 وخته خوراک ته خو ضرورت لري، تقویې ته موږ وایو، موږ خلکو نه هیله کوو. او رښتیا هم هغه څوک ډېر په خطر کې چې وجود یې ضعیف وي، نو دا چې خواړه ورته ونه رسېږي نو څنګه به د مرض په مقابل کې د کووید 19 په مقابل کې به څنګه دا مقابله وکړي؟ نو په دغه وخت کې هم چې دی خدای قاتل دی اصل کې، دغه هر څوک چې دا خیانت کوي، که دا ملک وي، وکیل وي، وزیر وي، او که بل ولس مشرۍ په سطحه باندې خلک اوسي، هم دا خیانت کوي، دا صحیح کار نه دی. خو زه مطمئن یم چې دا یو تعداد په ګوتو شمار خلک دي چې هغوی متاسفانه هغوی په دغه کار کې لاسه لري، یعنی دی په یوه چې دغه یوه یوه بورۍ اول ځله مستحقو خلکو ته ورکړي، دا یې په دغه ترتیب تقسیم کړی چې اصلا د دوی که ووایم چې بعضې خلکو غلا پکې پټه شي. نو د دې په خاطر باندې دا کار صحیح ونه شو، او هماغه دی چې اوس خلک وایي چې 4.5 کیلو 2 کیلو، نو دا خبره بیخي زیاته ده. نو زه وایم د خلکو ته دا ما ته خبره په قرنطین وه یا په کور کې پاتې کېدو باندې وه، دا ډېره نهایت ضرور ده که دا کار ونه کړي. موږ ما مخکې عرض وکړ چې موږ د مختلفو ننګونو، اول امنیتي ننګونې، بیا سیاسي ننګونې، بیا پسې دا روغتیایي ننګونه چې پکې راپیدا شو، نورې هم ډېرې دي. موږ تر اوسه په افغانستان کې کله داسې یو صحیح روغتیایي سل په سلو کې تکمیل روغتیایي سیستم لرو؟ خو نه یې لرو. دا چې دغسې یو دنیا په سطحه یو وبا سره موږ هم مخ شو، نو دا به څنګه جواب ورکړي؟ دا مې روغتیا د وزیر صاحب خبرې به تاسو اورېدلي په رسنیو کې به هم لیدلي او کتلي اوسي. یاروال صاحب چې هغې وویل احتمال د دې شته چې تم کرونا اوسي، زم هر کس د ځان دغسې فکر کړي او وروسته له هغې د احتیاط وکړي. ځینې خلک دعوې لري، یو افغان ډاکټر په هندوستان کې چې دېره دی، هغه وایي چې بعضې دوایانې جوړې کړې دي. ځینې خلک کلوروکین، هایدروکلوسین داسې یو څه نومونه لري په طبي لحاظ. دغه شیان څنګه دي؟ شته که نه؟ خلق دسی مقاومتی دوا موجوده ده کنه چې خلک یې وخوري؟ پرته د لمر خوړل نه کینو خو نشي خوړل، ځکه قیمت یې 8000 افغانۍ ته رسېدلی دی. سبا هم څه زه دا خبرې تاییدوم چې
نړۍ کې روغتیایي سازمان یا روغتیایي چینل کې موجود خلک ټول روغتیایي پرسونل چې په دنیا په سطح دی هغوی هلې ځلې کوي چې څو شیان دپاره یو د واکسین پیسه کې یو د دوا پیسه کې اول خو ما مخکې ویلي د وایروس دپاره اصلا دوا نشته یو دوامه خبره دا ده چې که چېرته کومه دوا خاصه د هغې د ضعیف کولو دپاره پیدا کېږي هغې کې مختلف تحقیقات روان دي زه دا نه وایم چې کلوروکین خو دا په اوله ورځ ما وویلې چې کله حتی زمونږ په مشرانو دا خبره یاده کړه زه یې مخالف ما ورته وویل چې دا خبره لا تروسه د روغتیا نړیوال سازمان نه ده تایید کړې کله موږ د روغتیا نړیوال سازمان په څه معنا ده دا په جینوا کې مرکز لري او په هر حوزه کې دی کې هغه د نړۍ په سطحه باندې پروفیسران او مسلکي خلک راټول شوي دي هغوی په دې باندې چې فیصله وکړي هغه د تایید وړ ده یو دویمه خبره دا چې یو څه فایده به کوي خو که چېرته ګوره په کومه ورځ چې دا خبره دلته په کابل کې د یو چا د خولې نه ووته سبا ته د کابل په دواخانو کې کلورکین نه پیدا کېده دا یې ګټه وه نو زه وایم چې دغه شیان تر اوسه هلې ځلې دي خو یا چې په هند کې کوم خبره شوې زه د هغه خلکو یا دغه ډاکترانو هلې ځلې ردوم نه مګم دا تاییدوم نه چې دا دی دوا ده همدې نه باید استفاده اما دا مې روغتیا وزیر صاحب وویل چې دغه طرحه احمقانه ده او داسې کوم ګلوکوز یا دوا چې دوی جوړه کړې هغه د دې مرض دپاره اصلا کیدلی نه شي زه همدا خبره کوم خو زه یې په هغه الفاظو نه کوم چې احمقانه ده خو زه وایم چې دا خ داسې په طبي لحاظ یوه خبره راته وکړي ډاکټر ته د ټولو خلکو مخه وړي صحیح ده حتی ډېرې خبرې چې په خپلې کورنۍ کې سړی د کورنیو له غړو سره نهشي شریکولی له طبیب او ډاکټر سره یې شریکي او خلته نه پټي خبره مګر مرول صاحب کله چې یو چبرکټ په 15 دوه 2000 افغانۍ خرڅېږي یو ترموز په 15000 روپۍ رانیول کېږي کله چې طبيب ظالم کیږي یا څوک چې د طبابت په برخه کې وارد دي یا هملته وظیفې او دندې لري هغوی له ظلمه کار لي ولس چاته مراجعه وکړي دا ستا خبره بالکل په زیاده سببون څه په ګورې دا سپین لباس ځان ته یو معنا یو تعریف لري د ډاکترانو لباس سپین دی او د ملا صاحبانو یا علماو کرامو لباس سپین دی د دین یو هدف دی ولې سپین لباس اختیار یعنې دوی باید هېڅ داسې کار ونه کړي چې دوی په لباس باندې داغ ولګېږي همیشه د تا خبره صحیح ده خو زه یوه خبره ستاسو نه هیله کوم چې ټول ډاکتران داسې نه دي تاسو وګورئ همدا اوس د نړۍ په سطحه یوازې په چین کې 3400 ډاکتران په همدغه مسله کې دوی خپل ژوند د لاسه ورکړي او خلکو ته دنیا ته به وروسته وروسته دا مسایل معلومیږي یو سل لس نفر یو سل لس نفر په افغانستان کې تر اوسه دوی مبتلا شوي دي چې د دې جملې نه 4-5 کسانو یې خپل ژوند له لاسه د دې دلیل به څه چې ډاکټر په دغه وایروس مبتلا کیږي د دې دلیل زه درته وایم نو زه وایم چې راځئ دې ته پام وکړئ چې د دې د جبهې په اول خط کې دوی واقع دي دغه قرباني مو ورکوي که یو ډاکټر هغه مثلا د یو د ادارې سړی هغه دغسې یو خیانت کړي هغه په ټولو ډاکترانو باید موږ ونه شو پرته ده نو دا زمانم دا نه تاییدوم چې څوک داسې کار کوي خو دا باید ونه شي اصلا ډاکتران ځکه مبتلا کېږي چې دوی د اول خو دا و چې په افغانستان کې متاسفانه د دغې غټ جهاني نړیوال او په غټه سطحه د دغسې پاندمي یا دغسې اپیدمي سره موږ نه و مخ شوي دویم دا ده چې زموږ ډاکتران د داسې حالت کې تر اوسه پورې ما پرون یو شی ولیکو چې چې اوس یو سړی خوشحالېږي چې یو کارګر هم ویني هغه کیت چې د کرونا د وایروس او نورو میکروبونو نه ځان ساتي دوی اغوستی په دې ورځ کې د ورځ دوو کې دونه زیات شو اما متاسفانه ته درې ورځې مخکې زموږ ډاکټرانو چغې وهلې هغوی سره نه وو که نه مو ورسره په دغه عادي حتی عادي ماسکونه دوی سره نه وو دوی د همدې سره خپله مبارزه کوله نو دوی به خامخا په میکروب اخته کېږي هغه میکروب هغه دشمن چې په د هوا په واسطه دولت ته نه دي پکار دغه وعده عقل که نرخ کنټرول نه کړي د طبي وسایلو موجودیت خو باید وکړي یا طبي وسایل خو باید موجود کړي اروان صاحب اوس طبیبي چې نه لري نو دا رښتیا هم په دې کې ټول هغه څوک چې مسؤلیت لري هغوی باید جواب ووایي او موږ په دې باندې ډېر خفه یو او په دې باندې دا تاسو د ختیځ د عامې روغتیا ټولنې مشر یاستئ تاسو ته هم لږ مسؤلیت نه راځي کېږي موږ ته راځي کېږي موږ د عقل د ډاکترانو غږ رسول غواړو د خلکو غږ رسول غواړو د چارواکو غوږونو ته حتی په مجالسو کې زه دا خبره بیخي په صفه الفاظو باندې وایم څوک دې خفه کېږي نه حقیقت دا دی ګورئ که چېرته دا خبره موږ ما دا تاسو مخکې یوه خبره چې وکړه چې وزیر صاحب داسې ویل ما بېګاز ما د فیسبوک په اړه وګورئ ما ټولو دوستانو او ټولو هېوادوالو ته لیکلي وو چې تاسو هر یو د ځان ډاکټر شئ او تاسو هر یو د خپلې کورنۍ ډاکټر شئ یعنې دې وخت کې د مخکې نه ما دا لس بار بار دا چغې والي چې دغه اعلانونه چې موږ کوو چې لس
زر بستره او سل بستره دی باندې خلک نه غولیږي. خلک دې د خپل ځان صحت او کورنۍ ته په پام وکړي، او په دې مخنیوی یوازینی وقایه او ځان ساتنه ده. که چېرته دا کار ونه کړي، په دې تمه وي چې موږ ولا داسې مجهزې شفخانې لرو، موږ ولا داسې امکانات لرو. دې ته خو زه یوه خبره سباوون صاحب که تاسو اجازه راکړئ، هغه دا کوم چې هیوادوال نه زما هیله دا ده چې خپل روحیات دې اوس هم نه خرابوي، دوی دې خپل روحیات سالم وساتي، قوي دې وساتي. الحمدلله په افغانستان کې اوس هم چې د واقعاتو هغسې اندازه نه ده لکه په نورو هیوادونو کې، دا د دې خلکو د روحیاتو قوت دی. د دې روحیاتو د قوت که نه وای، موږ یوازې په سیستم کې څه هغه سیستم نه لرو چې دوی سره رښتیا په دغسې یو بحراني حالت کې موږ غټه مرسته وکړو. خو یو څه به موږ کوو، وزارت صحت عامه او د عامې د روغتیا نړیوال سازمان او زمونږ اسلامي حکومت به دا کار کوي، او څه به په عین وخت کې ډېر څه به خلک کوي. نو خلکو نه مې هیله دا ده، زمونږ دا ده چې یوازې هغه پیامونه دوی ته ورسوو. ګورې همدا اوس زمونږ د ختیځ د عامې روغتیا د ټولنې ځینې ملګري په مشرقي کې لګیا دي، ځینې لکه زه دا اوس باور کوي داسې ورځ نشته چې د دوه درې رسنیو سره زه مصاحبې دي. همدې په خاطر کوم چې خلک واوري چې واقعیت څه دی او څه باید وکړي. نو په همدې خاطر باندې دا ټول زموږ همدومره په وس کې دي. نو دا زموږ تلاش دی، او چارواکي هڅوو چې هغوی د دې کارونو ته جدي توجه وکړي، او کوم ځایونو ته کوم اوس لکه دا اوس وګورئ چې تاسو مخکې دې ته یو اشاره وکړه چې متاسفانه د کیټونو ختمېدل، د معایناتو د کیټونو ختمېدل دا یو غټه معضله ده. او که خدای مکه دا همداسې پاتې شي، تاسو وګورئ، زه وایم د یو ډاکټر په صفت باندې تاسو مخکې دا خبره وکړه، زه وایم که چېرته یو ناروغ هغه په دې کووید 19 باندې اخته وي، او هغه د سمپل لپاره راغلی وي، خپل سمپل یې ما ته راکړی چې زه د هغې نتیجه ورته ورکړم چې دی که نه دی، او دې سړي ته وایم چې سمپل دې ما واخیست او نور دای ځي. دی چې لاړو، دی د سلګونو خلکو سره ناسته پاسته دی، د خپلې کورنۍ پشو بیا یوه جمعه بعد یا څو ورځې بعد زه د دې نتیجه ورکوم. نو تاسو څه فکر کوئ چې دا موږ خپله باعث دې شو چې دا مرض په دې ملک کې خپور شي، او که چېرته زر پوه شي؟ او بل د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې موږ ټولو خلکو ته باید دا درس ورکړو، دا ورباندې لازمي وګڼو چې تاسو راشئ په شفخانه کې تر مشکوک خلک ډاکټر په دې پوهېږي چې د ده اعراض او علایم څونه دې ته ورته دي، مخکې دې نه چې هغه به لابراتوار نتیجه واخلي چې دی په دې اخته وي. نو دا کسان دې په شفخانو کې وساتي. دا اوس چې دونه مصارف کېږي، او یوازې د جاپان افغان جاپان شفخانه کې څو مریضان تاسو معلوم دي، لس کسه مریضان موږ د سل بستر خالي دي، او لس کسه مریضان موږ هلته لو. موږ به د په څونه مریضان بیا په دې قصر کې واچو، په لیلیو کې واچو. کاشکې چې دغه خلک په دې باندې موږ جدي وپو، او خلک کاشکې چې دا همکاري وکړي چې تر څو پورې چې دوی نتیجه پاتې پوره معلومه نه وي، هغه تجرید ځایو کې دې په شفخانو کې پاتې شي، ایرېږي دې نه. که نه دا چې لاړ شي، دا هر یو چې تاسو وینئ اورئ، او چې دوی لاړ دي او د دوی کورنۍ اخته شوې یا د دوی خپل خپلوان اخته، دغه مسله ده چې دا وایروس نشرېږي. او اوس په ټولنه کې متاسفانه د دې وایروس ګرځېدل پیل شوي دي، او د دغې ګرځېدو په اساس باندې اوس په ټولنه کې متاسفانه چې ورځ په ورځ په کابل کې تاسو وګورئ، هر ورځ څو زیات کیس دی. همدا اوس د هرات سره موږ برابر شو. هرات هغه ځای و چې د ایران تقریبا ایران، ځکه د ایران نه خلک راتله ټول سیلاسا او هرات ته را روان و. هرات کې دغه کوم کیسونه په کوم اندازه تعداد کې چې دي، هغه اوس نن په کابل کې هم هغومره شو. نو تاسو دا وګورئ چې دا څومره غټه فاجعه ده. د دې وجه دا ده چې یو خلکو رښتیا پوره مرسته ونه کړه په دې کې، هغه څه چې ورته ویل کېده هغه یې عملي نه کړه. او موږ همدغه په خاطر چغې وایو چې یوازې تاسو خپل غریبۍ ستاسې منو، مګم دې مسله دا ډېره جدي ده، دې ته وګورئ، دې نه ځان وساتئ. همداسې متاسفانه چې چارواکي او څوک چې مسؤلیت لري، هغوی به هم په دې کې اشتباه به ولري او خپل کمیانې به ولري. دغه ټول فکتورونه سره لاس ورکوي چې دا د دې نه هیرېږو چې خدای مکړه دا په یو فاجعه باندې بدل نه شي او په یو لوی مشکل باندې یو سوړی کې به واخلم. مهرباني. سلام وخت مو په خیر ستړي مشئ.
که زما غږ لري مهرباني څوک لکم زنه سلام بخم خیر ستړي ماشه مهرباني څوک لکم زنه مهرباني وروره نظر پوښتنه تبصره دې راسره شریکه کړه استفاده شي فائدہ لري نه لري لګ هغه نوی لارخونه چې اوس تحقیقات سره شوی ریسرچونه شوی دي د نن ورځې نوی لارخونه سدي سبا دوشي چې هغه ډیر لازمي دي مثلا نو څوک صابون ته ته لاسرسي نه لري یا نور لمړنۍ اړتیا وي امکانات نه لري ورول سره سلام صابون سره ډیر خپختن تاسو کړه زګه د کووډ 19 نونس وایروس چې پیدا شوه د کورونا د کورنۍ یو غړی دی دغه متاسفانه چې دي نه وای د دنیا دپاره تبابت د نړۍ دپاره دی هر ورځ تغییرات پکې راځي ریسرچونه کېږي تحقیقات کېږي تر څو چې هغه نهایي نتیجه موږ ترلاسه کوو نو دا به یو وخت غواړي خو زه اپډیټ شیان مثلا هغه څه چې دي یو څو شیان وایم چې هغه هېڅ تغییر نه دی کړی هغه د لومړۍ ورځې نه چې موږ ویلي وبخښئ تر نن پورې هغه په هماغسې روان دي او دا به همداسې وي چې هغه څو شیان دي مخکې ما اشاره وکړه چې د لاس مینځل په تودو اوبو باندې په سرو اوبو باندې ډېره ګټه رسېږي که نه یخې اوبو کې په پروا نه کوي صابون ډېر مهم دی صابون دا حتمي نه ده چې دا د ډېر قیمتي صابون وي ولو چې د جامو مینځلو صابون هم وي دا ډېر ګټور دی که په یو کور کې خدای مکه دومره یوازې خراب یا دی چې صابون یې پیدا نه کوي یوازې په تودو اوبو مینځل د لاس مینځل هم د ورځې څو ځلې دا ډېر ګټور دی او بله خبر دا ده چې لاس نه ورکول چې د نیک مرغه اوس چې ګورو ډېر خلکو دا شی عملي کړی دی او لاس نه ورکوي یو بل ته روغبړ نه کوه بل د ټول نه مهم دی ټول نه مهم دی دسکشو نه ګوره خلکو دسکشې اچي خو زه د هغه سره چندان موافق نه یم چې ټوله ورځ د یو څوک دسکشې واچي او هغه دسکشو باندې بیا چې هر کار کوي حتی خپل مخ ته د سترګو ته خولې ته هم لاس وړي ضرورت کېږي نه خو زه وایم چې د دسکشو نه د هر څه نه ستا ضرورت دا دی چې ته لاسونه پاک ومینځي یعنې د لاسونو پاک مینځل په خصوصا په صابون باندې د دسکشو نه د دسکخو نه ډېره ګټوره او دوه بله خبر دا ده چې د ټول نه مهم ډېر اسانه او ارزانه کار چې دی د مالګې په اوبو باندې د ستوني غرغړه او پوزه مینځل یو پوښتنه مطرح کوم چې د لیدونکي پاتې نه شي مخکې یو چا اړیکه نیولې وه چې درې ورځې کېږي په غړغړو مې نور وایي نفس راووت خو فایده یې راته ونه کړه ستونی مې درد کوي اما تب هم نه لرم ریزش هم نه لرم وجود مې نه خوږېږي فقط ستونی مې خوږېږي دا به کېدی چې ګورې دا داسې خو نه ده چې دا کرونا راپیدا شوه د په سلګونو نوه نور میکروبونه وایروسونه ناروغیانې چې موږ تاسې لرلې هغه لاړې هوا یې وکړه خو هغه هم شته دی اوس په دې ټولو زه یو وخت یوه اجازه راکړې همدې موقع نه په استفادې سره په ګټې اخیستو سره هېوادوالو ته وایم چې ګورې ریزش زکام ستوني درد ملا درد دا د ځان درد دا همیشه موجود وه دا په دې وخت کې هم شته دی نو ستاسو نومه هیله دا ده چې هر سردردي او هر زکام او هر ستوني هم د پوزې خولې نه د اوبو بهیدل یا د ټوخي په وخت ټوخی زیاتېدل دا دې ته کرونا مه وایي دې نه په هېره په تشویش کې مه کوي که چېرته تاسو د دې په خوا کې یو شی چې ډېر مهم دی ګورې زه دوستانو تاسو ته وایم چې که ستوني م درد کوو او ټوخی م وچ ټوخی و که چېرته ستاسې ځان داسې شدید درد کوو چې مخکې م کله نه ولیدلې ستاسې تبه دونه اوچته وه صابون صاحب چې مخکې م هغسې تبه نه ولیدلې او په عین وخت کې تاسو خپل ځان سره سوچ وکړئ چې په دې یوه یا دوه اونیو کې ایا تاسو د کوم داسې کس سره چې هغه په دې مرض اخته وه لیدلي یا نږدې شوي یا تاسو کوم هېواد ته سفر کړی نو په هغه صورت کې که دا خبرې م یو دالریا او مورقه ډېر چې وخت خلاص دی مهرباني د دې تبه هم ډېره شدیده وي د ملاریا د دې تبه او د هغې تبه لږ څه تفاوت لري د هغې د ملاریا تبه داسې په دغه شکل راځي یو مثلا هر وخت چې راځي هره ورځ وقفه یي شکل په هماغه وخت کې تبه شد اما دا تبه دوامداره تبه وي او دا تبه شدیده تبه وي دا یو هغه داسې کمه کمه شروع کېږي دا په شدت شروع کېږي د تبې تفاوت ځکه خو په نړۍ کې دغه
دغه ډیجیټلی ترمامیتر باندې د هر چا تبه چا ولیدل مننه کیږي، دا ډېر مهمه. نو قربان امید دی چې خدای پاک د افغانانو د دې بلا نه وبانه نور وساتي او د دې ټغر ټول شي. خوشحاله اوسه ژوندي اوسه. لیدونکو اوریدونکو له تاسو مننه. خپرونه همدومره وه، لوی الله مو مرشه.